ملګرو دغه نوی نظم د سکایلینډ په باره کې تاسو ټولو پښتنو ته ډالۍ په دغه هیله چې تر پایه راسره واورئ او مخکې شیر کړئ. د نظم عنوان دی دیر د جنگ میدان. په تورو تورو شپو کې رالوی شوي یو صاحبه، د اور په سرو لمبو کې سوځېدلي یو صاحبه، میراث کې راته دغه یو ټوپک دی پاتې شوی، ځکه خو د دیر هر یو سړی دی باغی شوی، قلم او د کتاب نه ناخبره یو لوی شوي، دا حال ځکه د یاره چې بې سره یو لوی شوي. قلم او د کتاب نه ناخبره یو لوی شوي، دا حال ځکه د یاره چې بې سره یو لوی شوي. په خپل لاس مو د ګل په شان وطن دی سوځولی، په خپل لاس مو صاحب خپل چمن دی سوځولی، د ګز مکې د پاره خپل بچي وجنو باداره، موږ دومره لیوني یو چې زلمي وجنو باداره، د دومره باوجود چې ته په موږ نظر نه کې، سرکاره چې په دومره شر زموږ سره شر نه کې. د ګز مکې د پاره خپل بچي وجنو باداره، موږ دومره لیوني یو چې زلمي وجنو باداره، د دومره باوجود چې ته په موږ نظر نه کې، سرکاره چې په دومره شر زموږ سره شر نه کې. ټوله پښتونخوا کې یاره دیر څومره ښایسته دی، په مرګ مې پیرزو نه دی هر زلمی دومره ښایسته دی. ټولو پښتنو ته مې جانانه دغه سوال دی، ته وګوره د دیر د پښتنو مې دغه حال دی. په ټوله پښتونخوا کې یاره دیر څومره ښایسته دی، په مرګ مې پیرزو نه دی هر زلمی دومره ښایسته دی. ټولو پښتنو ته مې جانانه دغه سوال دی، ته وګوره د دیر د پښتنو مې دغه حال دی. ته اوس هم لا اوده یې راویښېږي نه سرکاره، په دې به رانه بلکل خفه کېږي نه سرکاره. د خدای دپاره یاره لږ زموږ حفاظت وکړه، درېمګړی پکې مړه شو ده په هغې و غیرت وکړه. ته اوس هم لا اوده وې راویښېږي نه سرکاره، په دې به رانه بلکل خفه کېږي نه سرکاره. د خدای دپاره یاره لږ زموږ حفاظت وکړه، درېمګړی پکې مړه شو په هغې و غیرت وکړه. نور نشم زغملی د چا چغو لیونی کړم، بس نور به د دې دیر نه چېرته لرې خپل بچی کړم. د یانه نور د دې خلکو سکور کلی ګرانیږي، ته وګوره اسمان څومره ناشنا ناشنا برېښنیږي، ته وګوره اسمان څومره ناشنا ناشنا برېښنیږي.